د وطن میډیا درنو لیدونکو السلام علیکم. سره صلیب له افغانستان سره د بشري مرستو غوښتنه وکړه. دوستانو ویډیو تر پای وګورئ. که چیرته مو چینل نوی سبسکرایب کړی چینل هم سره سبسکرایب کړئ. په افغانستان کې د سره صلیب نړیواله کمیټه وایي د هیواد اوس مهال زیاتو بشري مرستو ته اړتیا لري او د نړیوالې ټولنې څخه یې له افغانستان سره د مرستو د دوام غوښتنه کړې ده. د سره صلیب نړیواله کمیټه د دوشنبې په ورځ اکتوبر 11 یعنې د تلې 19 په خپل فیسبوک پاڼه لیکلي: بشري اړتیاوې په افغانستان کې د پخوا په شان ډېرې دي. موږ له نړیوالې ټولنې غواړو په هغو برخو کې چې ډېره ورته اړتیا ده لکه روغتیایي څارنې او بنسټیز خدمتونو ته د لاسرسي په برخو کې خپلو مرستو ته دوام ورکړي. په همدې مهال د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر یا اوچا د میلیونونو افغانانو بېځایه کېدل، اقتصادي کړکېچ، له سقوط سره د روغتیایي مرکزونو مخامخ کېدل، د ټولو پر مخ د ښوونځیو نه پرانیستل، د ښځو او نجونو حقوق له خطر سره مخامخ کېدل، د کورونا د څلورمې څپې رامنځته کېدو احتمال او روانه وچکالي د افغانانو په وړاندې لوی ننګونې بللې دي. اوچا ویلي چې ملګري ملتونه او بشري بنسټونه په افغانستان کې اړمنو خلکو ته د مرستو رسیدو هڅه کوي. په افغانستان کې د طالبانو تر حاکمیت وروسته دغه هیواد له اقتصادي ناورین سره مخ شوی او تر دې مخکې د ملګرو ملتونو سازمان په دغه هیواد کې د احتمالي بشري ناورین رامنځته کېدو خبر ورکړی و. د ملګرو ملتونو سازمان د تېرې اکتوبر میاشتې پر 5 یعنې تلې 14 ویلي وو چې اوس مهال 3.2 میلیون افغانان ماشومان د خوارځواکۍ له جدي ګواښ سره مخ دي. دغه سازمان همدارنګه ویلي چې د روان کال تر پای ته رسیدو پورې به تر 15 کلنۍ ښکته نیمایي ماشومان له دغه ستونزو څخه اغېزمن شي. په همدې مهال په کابل کې د ایران سفارت په کندوز ولایت کې د تېرې جمعې د ورځې د ځانمرګي برید د قربانیانو سره د بشري مرستې خبر ورکړی دی. یاد سفارت ویلي چې نن په بشري مرستو بعد یوې ایرانۍ طیارې له ایران څخه کندوز ته پرواز وکړ. بلخوا تېره ورځ د روغتیایي نړیوال سازمان وویل چې د اګست میاشتې له وروستیو څخه بیا تر دا مهاله افغانستان ته 1.8 ټنه روغتیایي مواد انتقال شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ د طالبانو او امریکا استازو په قطر کې د متحده ایالاتو لخوا